سورۃ البینہ موضوع د سورۃ چې د پیغمبر او د کتاب نه بغیر د خلق راوتل د گمراهی نه ممکن نو خدای مهرباني وکړه پیغمبر راولېګا او می کتاب راولېګا د قران او د پیغمبر نه بغیر د خلق راوتل د گمراهی نه ممکن نو او بیا دغه خبره چې بعضی خلق مکمل گمراهان الکی چې خبره ورته واضح شي مکمل گمراهان کله شي چې خبر ورته واضح ذکر ای او بیا ورپسې انذار وارنګ کافرانو ته او بشارت مسلمانانو ته لم یکن الذین کفروا من اهل الكتاب نو کی دن کیا کسان چې کفر کړي د اهل کتابو د مشرکانو نو کی دن کی دوی منفکین جدا کی دن کی نو حتی تاتی یوم البینہ تردے پور چراغ دویتا البینہ واضح بیان البینہ مانا واضح دلیل یا واضح بیان اس دا واضح بیان واضح دلیل سے شدے رسول من اللہ پیغمبر دا اللہ طرفنا یتلو صحفا چلولی صحیفے متوحرتا پاکیزہ صحیفے یعنی قرآن فیہا کتب قیمہ پدے صحیفوں کے کتب کتابنا دے قیمہ اسٹیبلشڈ کتابنا اللہ تعالیٰ فرمائی چھے دا قرآن دا صحیفی چی دی پدے کی کتابنا دی یعنی بظاہر خدا یو کتاب دے وہ پدے کی دا طول آسمانی کتابنا بیان موجود دے تولی کورتا ہے دا دے وجہ خود در آتو سر اٹول منسوخ شو اٹول منسوخ ہولی شو لکہ چی اٹول بیان پدے کی موجود دے او دویمہ مانا چی فیہا کتب قیمہ پدے کے کتب لکلی احکام دے قیمتن نیغون کی دی انسان لا قیمہ مانا چی انسانان نیغی پراہ راست ہے چی سٹریٹ کئی ہے احکام دی پکی سٹریٹ کون کی وما تفرق الذین افرقے میں پیدا کریا کسانو چی کتاب ورطا ورکشو الا من بعد مگر پس داغے جاءتم البینہ چراغ دویتا واضح بیان نوس دا واضح بیان چرا چی کتاب و پیغمبر میں پکارے چی خلق متحد شی پکارے چی خلق پا پیغمبر و پا کتاب بانے اللہ تعالیٰ فرمائی علی کتاب دا چی پیغمبر و کتاب راگے نغی علی فرقے شروع کلی نو دا جہالت بھی یا عناد بھی یا جہالت بھی یا عناد بھی وما امرو حکم نو شوی دوی دا پا کتابوں کے مگر صرف دا چی بندگی کوئی دا اللہ تعالی خالص ان کے دے اللہ تعالی رپار دین خنفاء مخلصان یہ اقائم وی مزور کوئی زکاة و ذالک دین القیمہ ادغ دین دے القیمہ نیغون کے دین ان الذین کفروا تاکسا کسان چی کفر کرے دال کتابنا دا مشرکاننا فی نار جہنم آوی بدوی پہود جہنم کے خالدین پیہا ہمیشہ بیدے کے اولائکون شر البریہ دا کسان ناکار مخلوق دے ان الذین تاکسرا کسان چی ایمان راوڑے عمل کرے دا صالحات و دا بہترین مخلوق دے بدر دوی پنیز درد دوی جنات و عدن باغن دے قامت دے تجرے منتا تے الانہارو چی جاری کی گی بدلان دے داغی نیرونا میں شبی دوی پائے کے فارئے اور رضی اللہ عنہم راضی شوی دے اللہ تعالیٰ رضوینا راضی شوی دوی دا اللہ تعالیٰ نزالک لمن خشی ربا دا آغت چال پارا چی سوک یری دلیر پروردگار پلنا نخلاصر صورت چی پیغمبر او کتاب دا خداوندی رحمت تا چی انسانان دا گمراہین راو باسی باید چی خلق پا دی فکر متحد شی نو آل کتاب دا خپل منمانای دا وجه منمانی مانا خود پرستی و خود پسندی سشی سیف اللہ خانا او خود پسندی خود پرستی او خود پسندی د خپل خود پرستای او خود پسندای د وجه آل کتاب فرقی شو او بیا یرا کافرانو تا اب بشارت مسلمانانو تا